د چاپې سهار درویشتمه برخه د چا د وجود برخه د چا زړه خاورو ته سپارو د چا د وجود برخه د چا زړه خاورو ته محکمې قیامت ته انتظار دی. دا اوس ټولو ته جوته ده چې د ښکېلاک سره ډغرې وهل او مبارزه اسانه نه ده، ځکه د خپلواکۍ او بریا د بیرغ رپېدو لپاره ستونزمن لار پرته وي. دا نو هغه یون دی چې د مینې مدیون دی، ځکه په ازادۍ مین ولسونه خپلواکي پاللی شي، خپلواکۍ ته رسېدلی شي، خپلواک اوسېدلی شي، یا په بله ژبه خپلواکي هغه الهي ډالۍ ده چې سرښندونکو ولسونو ته د دوی د وینو د نذرانې په ویاړ ورکول کیږي. خو افغان ولس له یما تر ما دا لار پاللې ده چې ټول یې د سرښندنې راز له ځان سره لري، چې موږ یې یوه بیلګه داسې اورو. ظالم انقلاب یو په یغی لس درنه. د لیکوال حیات الله حلیم له خولې د 1990 کال د مني موسم د تلې میاشت 23 نیټه وه. طبیعت دا خوښوله چې د آرامۍ ساه واخلي، ځکه د هوا سړښت همدې ته ورته پیغام درلود. د شنه اسمان پر مخ سپینې لیکې چې د سارګرو الوتکو د مسیر ښودنه یې کوله تاوېدلې را تاوېدلې. دا هغه رسۍ ته ورته وې کومه چې د یوه انسان ژوند اخلي، خو دې کرښو کې تنها انسانان نه وژل کېدل، بلکې دوی د یو خپلواک ملت روح اخیستی و چې دا ځل یې د بې ګناه انسانانو د وژلو لپاره د چک ولسوالۍ د مسجد درې د مغلکوټ محمدو کلي ته شوم پلان برابر کړ. دا اشغالګرو د ناټو ملګرو صلیبي موخې چې پاللې سرخي الوتکې یې د همدې سیمې پر لور والوزولې. د نور اغا حکیمي کور یې په همدې تیاره شپه په داسې حال کې چې ټولو کائناتو ځان د آرام غیږې ته سپارلی و مخه وګرځوه. په همدې تیاره شپه کې پرته له کومې خبرونې یا اجازې غوښتنې د کور بامونو ته وختل چې د دروازې پر بام یې هغه کوټو ته چې د کور خلک پکې ویده وو مخامخ وو. د لیزري وسلو شپېلۍ یې د همدغه بېوسه او بې ګناه انسانانو لوري ته برابرې کړې چې په پایله کې یې نوموړی او د ده 2 لوڼې په خپل غولي په شهادت ورسول، او یوازینۍ کوچنۍ ماشومه چې د دې نجلۍ په غېږ کې یې آرام اخیست، خدای جل جلاله ژوندۍ وساتله. یو ګل د شهادت په خوب ویده خاورو ته. خو دا پیښه د وخت رسنیو لکه امریکا غږ، ازادۍ راډیو، بي بي سي او نورو نږدې 3 میاشت په خپل خبري خپرونو کې ځای کړه. د سیمې مشرانو د وخت د کابل د ادارې او ملاتړو امریکایانو څخه د دې شوي ظلم پوښتنه وکړه. ځواب یې ناسم سرګري معلومات و چې د دوی د غلامانو لخوا برابرېدل. د پیښې پړه هم پر دغه بېهویت غلام طبیعت پردیپالو او نورو پر غاړو واچوله. که څه هم د دوی د محکمې وعده وشوه، خو په هیڅ صورت عملي نه شوه. نه تنها دلته بلکې زیاتره ځایونو کې دې ته ورته لکه د سیلابادو د ډونډوکي کلي کې یې په هوا 9 تنه زلمي شهیدان کړل، سلګونه ظلمونه شوي دي، همداسې وعدې شوي دي. دا وعدې هیڅ رښتینې نه او ډیرې محکمې د قیامت په انتظار دی. وختونه واوښتل، د شهیدانو کاروان خپل ملګري ټولول. د شهید پلار 2یم زوی د همدې کورنۍ 4م شهید احمد ضیا د سبکي د سپیدار کلي کې د ډرون الوتکې له لاسه دې قافلې ته د ورتلو بلنه ورکړل شوه. کله چې د چک پر ولسوالۍ عملیات وشول، د دې کورنۍ 5م غړی د مشر شهید 3یم زوی مطیع الله ته هم د شهادت خواږه ور په برخه شول. د څېړنو له مخې زیاتره ځایونه تکراري ان تر 14 چاپې وهل شوي دي، چې دا ځل وحشتپالو خوړونکو ځناورو چې د 1999 کال د کب د میاشتې په 8مه نیټه د شپې 3 بجې د شهیدانو کور ته بیا د قاتلینو دا ډله ورولوېده. خو دا ځل یې ښځې شهیدانې نه کړې، بلکې د خویندو او مور د سترګو د وړاندې 6م شهید د کور مشر حاجي قاري رفیع الله چې د وخت د حکومت چک ولسوالۍ د سواد زده کړو مسؤل و په شهادت ورسولو. خو په همدې شپه سیرمه کلي کې بیانانو کې 20 کلن حجت الله چې تازه له ایرانه راستون شوی د خویندو او مور د سترګو په وړاندې په دې تور چې ورونه یې طالبان دي شهید کړ. پوچا چې د دې چم ښکلا مایا نه وه بې حده،
په وینو باندې رنگ دی نن هغه خاورو ته سپارو په وینو باندې رنگ دی نن هغه خاورو ته سپارو د چا د وجود برخه د چا زړه خاورو ته سپارو د چا